أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. رب العالمین انسان لا یو رکوټ غوندې اندام ورکړی دی چې هغې ته ژبه وایي، عربی کې ورته لسان وایي. دا ژبه یو پوټینې غوندې اندام دی او د غوښې یو وړه غوندې ټوټه ده، خو کمالات هم ډېر زیات دي او نقصانات هم ډېر زیات دي. دا ژبه که یو سړی په ښه کې استعمال کی دومره کمالات دي چې د هغې اندازه نشته، او دا ژبه که یو سړی په بدو کې استعمال کی تاوان او نقصان دومره دی چې دومره د بل څیز تاوان او نقصان نشته. په دې ژبه که ذکر کې لوړ مقام پہ حاصلیږي، په دې ژبه که درود شریف وی لوړ مقام پہ حاصلیږي، په دې ژبه که استغفار وی الله ته پې ډېر لوی نزدېکت حاصلیږي. په دغه ژبه که یو کافر الله په دربار کې توبه وباسي د 200 کالو کفر او ګناه پې الله بخي. په دغه ژبه که څوک ښځې سره په خوشحالۍ خبرې وکړي الله پې ثواب ورکوي. په دغه ژبه که ښځه خاوند سره په مینه خبره وکړي الله پې اجر ورکوي. په دغه ژبه که یو مسلمان بل چاته صرف رکوټې غوندې ټکې ووایي چې السلام علیکم ورحمت الله الله پې اجر ورکوي. په دې ژبه چې سړی انټوشي وکړي او دی الحمدلله وایي ثواب دی پې. په دې ژبه که بل چا انټوشي وکړه او تا وایي یرحمک الله بیا پکې ثواب دی. په دې ژبه که د بانګ ووایي ثواب دی، که اقامت ته وکړو ثواب دی، که تلاوت ته وکړو ثواب دی. په دې ژبه که د مسلمان ته لاره وښودله بیا پکې اجر او ثواب دی. خو که دا ژبه یو مسلمان د 100 کالو مسلمان په یو پوټینې ګناه کې استعمال کړه نو دی پې د ایمان نه خلاصېږي او کافرېږي هم. ګورې په دې ژبه که تا غیبت وکړو لویه ګناه دې وګټله، په دې ژبه که تا کنځل وکړل بیا دې لویه ګناه وګټله، په دې ژبه که تا مسلمان ته سپک وکتل او د مسلمان ټوقه دې وکړه بیا لوی جرم او ګناه ده. او په دې ژبه که د پلار سره ستغه وکړه، مور سره دې ستغه وکړه، یا پلار ښځې بچو سره ستغه وکړه بیا پې ګناه حاصلېږي. ګوره وړه غوندې ژبه ده، نقصانات یې څومره دي او فایدې یې څومره دي. دومره غټې فایدې چې د هغې څه انتها نشته. حضرت یونس علیه السلام خپل قوم ته دعوت وچلو او الله ورته ویلي چې دې قوم ته دعوت وچلوه. دا قوم د خدای مسلمان کی نینوا خار ته الله لېږلی، دا قوم هم پر دې قوم لګیا دي ورته نصیحتونه کوي قوم ایمان راونړ. اخره کې تنگ شو یونس علیہ السلام، الله ته وی الله ز سوکم وی دې قوم لا اخری او دمکی ورکا، ورته وایا چې ستاسو باندې د الله عذاب برازي. عذاب بسنګي
لومبه درې ورځې به د مخونو شکلونه زیړ شي، بیا به درې ورځې ستاسو د مخونه سره شي، او بیا درې ورځې به مخونه تک تور شي، او په لسمه ورځ به د الله قهر او عذاب در باندې راځي. اوس هم خوښه خپله د ایمان راوړی او که نه راوړی. حضرت یونس علیه السلام قوم ته دا ټولې خبرې واورولې، چې وویرولې نو په کار ده چې یو قوم ته د الله سخته واورئ، د الله د طرف نه دمکی ورکې او دا قوم پوه شي او توبه وباسي. خو بعضې قوم ناپوهی هغه چې عذاب پې راشي خو خدای ته چغه وباسي. قرآن شریف کې الله فرمایي خو چې کله راحت راشي نو بیا ته غار څه یېري، بیا ته دا یېري چې پرون خو په ما تکلیف راغی او ما توبې استې، پرون خو مې زوی ناجوړه او ما توبې استې، پرون خو ما ته دشمني لانجه جوړه شوه ما توبې استې، او اوس به هغه توبه یېره شوه، د خدای قهر او غضب رانه یېر شو. نو بعضې قمقل خلکي دا قوم قمقلو بېوقوفانو یونس علیه السلام ته به سزاګانې ورکولې، او یونس علیه السلام ته وې ځه مونږ سره دا خبرې مه کوه. خیر الله په حکم یونس علیه السلام دا دعوت اوچلو، دا دمکی ورکړه، قوم اونه منو دې ته را روان شو. بار روت او وره الله چې ورته ویلي خو د الله خبره خو ټیکي. بار روت او په دې سوچ کې دی چې لس اخیری ورځې د دوی د ژوند پاتې دي، اوس به عذاب شروع کېږي. نو دا یو پوټې غوندې یونس علیه السلام دا یو چلو کو چې الله سره مشوره ونه کړه چې خدای زه څوکم زما څه حال بی، دلته ایثار شم او که بل کلي ته لاړ شم، ځکه د پیغمبر ډیوټي خو د الله د طرف نه نو زما ډیوټي به څنګه څه وکړمه. الله سره دا مشوره ونه کړله او دې د کلي نه لږ بار رووته، چې روت یو شپونکي و ګډه چیلی را په مخه کړې وې د نینوا نه را روانو. یونس علیه السلام ته تپوس وکړو وی د نینوا د خلکو څه حالت دی؟ وی ټیک ټاک اسم نشته. وی ته د هغه کلي نه رالې؟ وی هم هغه کلي نه رالم. وی خلکو باندې څه تکلیف عذاب خو نشته؟ وی نه خلک خو خوشحاله دي او ښه عیش و عشرت کې دي او ښه برابر دي. بس چې دی واورېدل نو زړه کې لږ غوندې مایوسه ګیلمن شو چې خدایه تا خو ما ته ویلي چې لس ورځې پس به عذاب راځي، لس نه پنځه لس شل تېرې شوې، هغې باندې خو عذاب رانغی. منځ کې څه چلو شو؟ منځ کې چې په هغوی د عذاب اثرات رالل، په لومبو درې ورځو کې رنګونه چې کله زیړ شو بس دوی پوه شو چې مونږ ته یونس علیه السلام ټیک ویلی دي. علیه شبه یونس علیه السلام پسې ګرځی، خو دی خو نو بیا پکې یو کس دا خبره وکړه چېرې ما د یونس علیه السلام پیغمبر نه یو خبره اورېدلې وه چې الله کلم په چا عذاب راولیږي او دا خلک الله ته بخنه غواړي او توبه استغفار وکړي الله معاف کوي. هله راځئ چې خدای ته جړا شروع کړو. که یونس نشته نو خدای خو شته که نه؟ الله شته. بس خلکو دا چلو کو چې ټول د کلي نه بار ووتل او یو چغې الله ته جوړې کړې، داسې چغې جوړې کړې چې دوی څاروو نه بچي جدا کړل. نو څاروو بچو پسې چغې والې او بچو په هغه خپلو میندو پسې چغې والې، او د ښځو نه خپل بچي جدا کړل. نو ښځو خپلو بچو پسې چغې جوړو کړې او بچو میندو پسې چغې جوړو کړې، او دوی خپله الله ته چغې جوړو کړې او شور شغرب او یو چغې او کوکې شوې په دا کلي کې. په لومبۍ درې ورځې خو رنګونه زیړو، ورپسې درې ورځې کې رنګونه سره شو، ورپسې درې ورځې کې رنګونه تور شو، او د الله عذاب د وریځې په شکل کې را روان دی. خو چې دوی چغې جوړې کړې نو رب العالمین قرآن شریف کې فرمایي دا یو خصوصیت شو چې په کوم قوم عذاب راغلی دی ابې ته بیا لر کړی نه دی الا قوم یونس، مگر صرف د یونس علیه السلام قومو چې راغلی عذاب مې ته لرې کړ. وی وجړل، توبهګار شو او د یونس علیه السلام دین قبول کو او خدای پاک ته هغه عذاب لر کو. خو یونس علیه السلام ته خو پته نشته کن، علم غیب خو یو د الله خاصیت دی، یو خدای ته پته لګي انسان ته خو پته نه لګي. دی روان شو چې وویرېدل چې شپونکي نه چې قوم د ټیک ټاک دی. د دې قوم یو رواج ورونو
رواج یې دو چې کله به دروغ د دوی مخکې چا اوی وجبې بس اوس که دې قوم له زه ورځم وی به چې مونږ ته دروغ ویلو عذاب خو رانغی مړ مې نه کي میانځ کې خو قوم پې مسلمان دی او قوم خو ورپسې ګرځي منډې ترړې وی دې خبر نه دی غریب نو دې کشتۍ ته وخت دغه علاقې نه سفر کوي هغه سمندر دریاب د غټه کشتۍ ده کشتۍ چې د منځ ته ورسېدله نو کشتۍ باندې سیلاب راغی او طوفان راغی غرقېدو باندې شوه هغه زمانه کې به دا رواج و چې کم رایې به د خپل مالک نه وتښتېده نو کشتۍ ته چې به وخت نو کشتۍ به غرقېده نو خلکو به هغه مرایې معلوم که هغه به دریاب ته وغورځو نو کشتۍ به روانه شوه نو چې کشتۍ ګرداب ګیره کړه او خلک پکې په شلګونو سوونو ناستي غرقېږي نو د کشتۍ مانګي چغه کړې وی شابه کم رایې د خپل مولا نه تښتېدلی دی الی شابه هغه مرایې ځان وښایې چې هغه ور وغورځو چې باقي کشتۍ غرقېدو نه بچ شي چې دی اووې نو حضرت یونس علیه السلام پاسېده او پوه شو چې دا خو زه د الله د حکم انتظار مې نه دی کړی او کشتۍ ته ختلی یم امرایې خو زیمه بس پاسېد وی زه هغه امرایې یم زه د مالک د حکم نه بغیر راغلی ما ور وغورځوې خلکو چې وکتل نه ته خو ډېر نیک سړی ستا مخ خو رڼاګانې کوي ته نه بل څوک دی قراندازي پکې وویستله او د ده په سر به راخته قراندازي پکې وویستله او د ده په سر به راخته بیا قراندازي پکې وویستله بیا د ده په سر راخته بهر کې دریاب ته وغورځو زما هغه اخري ټکي له راځم دریاب ته چې وغورځو نو یو کب الله ورته مقرر کړی و کب خوله وازه کړه او یونس علیه السلام یې الواق تیر کړ غونډې تیر کړ او چې څنګه تیر که الله کب ته وایي چې ګورې دې ما ستا خوراک له ستا خېټې نه دی در رسولو دا ستا خوراک نه دی دی به نه ته ازمې او نه ازمولی شي بس دې زما د حکم تعمیل یعنی ما تپوس نه دی کړی او وطن یې پرېښی دی او روان شوی دی نو دې ما جیل کې بند کړی دی ستا دا خېټه د دې یونس علیه السلام دپاره جیل دی بلکل کب لګیا دی په دریاب کې چکرې لګیا دی او که ته وایې چې دا په کب کې په ګېډه کې دی جمدي څنګه پاتې شو نو د مور په ګېډه کې ماشوم جمدي څنګه پاتې وي دا خو د الله نظام دی خدای پاک چې چاله جون ورکوي نو د کب په ګېډه کې موله جون ورکوي خدای پاک چې چاله زندگی ورکوي نو چینجیله د په کاڼي کې دنم رزق ورکړی دی جون وله ورکوي دا خو د الله نظام دی کب لګیا دی او صاحبه منډې ترړې په دریاب کې وی او د کب دا سرمن دا الله داسې کړه دته لکه د شیشې په شان دی او د دریاب چې څومره مخلوقات دي دا ورته ښکاري او کب لګیا دی سمندر دریاب کې یو سر نه بل سره پورې په منډو سر دی او دی ورکې پروت دی هلته سوی دی کب کله ویخله خټې له لاړ شي هلته سوی هلته یو ټکې وی سبحانک څنګه دی ربنا ظلمنا ربي لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين لا اله الا انت سبحانك اني كنت فنادى في الظلمات دا آیات میرا یاد شو فنادا فی الظلمات پاغه تیارو کې الله ته چغه کړلې فنادا تیاری سدي د شپې تیارم ده د دریاب تیارم ده د کب د ګیړې تیارم ده الته فنادا فی الظلمات لا اله الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین خدای ته د هر قسمه عیب نه پاکې زه دا نه ویم چې ما سره دې ظلم کړی دی زه ویم چې دا زیاتې ما ځان سره کړی دی ګناه نه وه که خدای منې کړی و او دې ته نو بیا به ګناه وه خدای خو منې کړی نو خو پیغمبر نه چې معمولي غوندې غلطي موشي ګناه به نه نو د پیغمبر نیوک بیا سخت دی لکه یو نږدې زوی دی او هغه غلطي کوي نو پلار وایي چې پردي کوله تا ولې کوله
نو هغه نږدې وي نو هغه له څپېړه مضبوطه ورکوي. نو الله وایي فنادا فی الظلمات، په هغه تیارو کې الله ته چغې ووالې او څه وایي الله اله الا انت سبحانک، خدای ستانه بغیر د عبادت لایق بل نشتا. الله ته د هر عیب نه پاکې، تا ما سره از ظلم نه دی کړی. انی کنت من الظالمین، زیاتې ما کړی دی. په کار دی چې ستانه مې تپوس کړی وي چې خدایا لاړ شم دې کښتۍ ته وخېږم او کو نه خېږم. اوس وروڼو واورئ، اوس دغه کب په ګېډه کې حضرت یونس علیہ السلام قید دی. الته کې اسمان کې د عرش نه ګیر چاپېره چې کومې فرشتې دي، اسمان کې چې د عرش نه ګیر چاپېره کومې فرشتې دي، هغوی الله ته وایي الله یو اواز اورو د سور وزو نه، خو ډېر زیات د لرې ځای نه د اواز راځي، ډېر د لرې ځای نه د اواز راځي او ډېر د عاجزۍ جړا ده ورسره، ډېر د عاجزۍ اواز دی او ډېره جړا او فریاد ده لکه چې خدای څوک چا کلک نیولي او په هغې کې هم دې لګی او تا یادی. دا څه مسله ده؟ الله وی او دا ما حضرت یونس گیر کړی دی، د کب ګیړه مې ورته هغې کې مې جیل کې اچولی دی او دا تاسو چې اوس اواز اورئ نو دې وخت کې هغه کب د دریاب په ویښ کې په توره خټه د پاسه پروت دی او دې لګیا دی زما نوم اخلي. نو فرشتو الله ته چغې کړې چې الله ته خو یې معاف کړه، دې معاف کا. نو کب الله راوویسته، الټی کو یونس علیه السلام یې د دریاب په غاړه باندې وغورځاو. بیا الله پې د کدو بوټي زرغون که، هغې پې سورې که او یو چیلی به راتله صحرایي، هغې به ورته هغه خپله غولانځه مخکې کړه، هغه به یې څکل، هغې سره الله تعالی سرمن هم پخه کړه او الله تعالی برابر کړ. لیکن رونو اوس هغه بنیادي خبرې له راځم. د یونس علیه السلام واقعه مې صرف دې دپاره ذکر کوله. قرآن شریف کې الله څه وایي؟ فلولا انه كان من المسبحين للبس في بطنه الى يوم يبعثون. الله وی کدی یونس علیہ السلام د کب په دې خېټه کې زما تسبیح نه وی نو تر قیامت پورې به مې د کب په دې ګېډه کې ساتلی و، دې کب له به مې جون ورکړی و قیامت پورې او دی یونس ته به مې جون ورکړی تر قیامت پورې او همدقه جیل کې به پروتو. خو چې زما تسبیح وی چې لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، نو د کب د ګېډه مې راوویسته. اوس دا دومره لوی فضل چې په حضرت یونس علیه السلام اوشو پسو شو. د کب په ګېډه کې نه مالی عبادت نه دی کړی، نه چاله زکات ورکړی دی، نه صدقه ورکړی دی. د کب په دا ګېډه کې بدني عبادت نه دی کړی، بدني څه مونځ یې پکې نه شو کولی او نه پکې کړی دی، نفق دې پکې نه کولی شو نه پکې کړی دي، روجه پکې نه نیوی شو نه پکې نیولې ده، حج پکې نه کولی شو او نه پکې کړی دی، دعوت الله پکې نه کولی شو نه پکې کړی دی. په کوم ټکي الله د قیامت پورې د عذاب نه بچ کو، د قیامت پورې د نیوکې نه په کوم ټکي خدای بچ کو؟ د ژبې په دې پوټیني ټکي چې لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. د ژبې کمال دی وسولی ده، پوټې غوندې دا ټکي به وي لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. دا د ژبې کمالات شو. نو ژبه کې دا کمال دی چې حضرت یونس علیه السلام د ژبې د برکت نه د کب د ګېډې نه راووت. او بل خو یې تاوان هم اوس وګوره، یو سړی دی چې بله فایده هم درته رښتیا وښیم، یو سړی دی چې هغه 1500 کاله او 300 کاله کفر کړي، کفر، او دې په آخره کې وایي چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. کلمه شهادت ہوئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یو فرشتہ خدای پاک مقرر کړی ده، هغه دا کلمه شهادت ذره والی الیه یرفع الکلم الطیب والعمل الصالح يرفعه.
اللہ قرآن شریف کی فرمائی چې خیر خبر اللہ تا فوراً رسیگی او کلمه طیب گوره خو خبرو تم وی او کلمه طیبه تم وی کلمه طیبه تا لا الہ الا اللہ تا کلمه طیب ویل کیگی نو چې دې سړی دا کلمه شهادت یو دی مسلمان شي د 300 کالو 400 کالو د کفر نه پس نو دا فرشته دا کلمه والی الله ته وړي نو چې د اسمان دی مینځ ته ورسېږي نو یو بله فرشته د بره نه را روانوي هغه د سره میلاو شي د دې فرشتې نه تپوس کوي چرته روانې وی بره عرش معلا ته ځم الله له روانې وی څه کې وی یو بنده او کافرو او مسلمان شو او کلمه شهادت وی اغه کلمه شهادت دغه بنده الله لوړم دغه بنده اغه کلمه شهادت الله لوړم اغه فرشته د بل نه پوښتنه تسکه ته چرته روانه وی د الله د عرش نه را روانه چرته زه دی کم بنده چې کلمه شهادت ویلې دی دل ورزم او دی له سره ولکینم نو له سره وتسکه د الله د طرف نه د مافه اعلان او زیر ورکوم الله د طرف نه د مافه اعلان او زیر ورکوم دغه روانم ګوره فرشتي لا دا کلمه رسول نه ده او الله زیر ورته را لېږلی دی او د دنیا د عدالت او د خدای د عدالت منځ کې فرق دی دنیا کې چې جج څوک بری کی کنه د قتل مجرم دی یا بل مجرم دی او جج اولی کی چې دی ما بری کم نو دا فایل باندې خو اولی کی چې بری شو خو هغه فایل ختمیږي نه هغه پروتی ججانو سره دا فایل دریاب ته نه غورځئ خلق وی کیس فایل شو څه مطلب چې بس دا بند شو دا کیس پروتی په دا کاغذونو کې سزا نه ورکوي بری شو خو دا کیس پروتی دا محفوظ پروتی لیکن دا خدای نظام ته ګوره الله د چې دا 300 کاله کم کفر کړی دی او خدای ته کم کنزل کړی دی ځکه کفر خو خدای ته کنزل دی کنه چې ته وایې خدای تعالی لور ده نو دا دې ورته کنزل ونه کړل نبی الله فرمایي الله ډېر مهربانه بادشاه دی حدیث ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی په بخاری شریف کې راځي نبی علیہ السلام وایي چې الله وی حدیث قدسی دی چې دا بندگان ما ته کنزل کوي او زه بیا م رزق ورکوم دی ما ته کنزل کوي زه بیا معاف کوم کنزلی څه دی کنزل یې دا دی چې وی خدای له لور ده او خدای له زوی دی نو دا دی خدای ته کنزل وکړل ښځه دې وله ثابته کړه او شهوت دې وله ثابت که نو خدای له شهوت نشته ښځه دې وله وګڼله خدای له ښځه نشته بچی دې وله ومنه نو پلار خو بچي ته محتاج نو تا خدای محتاجه که دا کنزل نه شو نو څه شی شو نو 300 کاله دې سړي کفر کړی دی نو چې خدای کله معاف کی په دا پوټینه ټکي چې دی واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله پوټې ټکې نه مونځ کړی دی دا لازم نه چې ته د کلمه شهادت وایې نو مونځ به کېله او معاف کېږي کلمه شهادت وایې نو یو 100 روپۍ به خیراتي ورکېله به معاف کېږي کلمه شهادت دې ووایې نو حج به کېې نو هله به معاف کېږي کلمه شهادت دې ووایې نو 100 روجې به نیسې هله به معاف کېږي دا پکې نشته دقه یو جبه کې کمال کلمه شهادت اوی او 15 منټه پس مړ شوی زه جنت ته نیغ په نیغه جنت ته ځه کمال د دقه جبې دی نو ګوره اوس د دنیا د عدالت او د خدای د عدالت فرق وپېژنه چې د کلمې شهادت اوی کیس فایل کیږي نه چې خدای سره به ټیک ته وی لیکل چې سړی بری شو د دوزخ نه خو کیس په پروتي نه هغه فایل مکمل د ده په عملنامه کې او د خدای سره په کتابونو کې چې د کوم کفر او ګناه وه ټول میټو شي ختم شي ختم او یو بل ته کې واوره فرشتو ته چې کم کرام الکاتبین ته دا پته ده چې د کفر کړی دی او 300 کاله خدای ته دشمني کړې ده دا هغه فرشتو د زړونو نه مغه ګناهونه خدای هیر کړي چې هسې نه د قیامت پر ورځ دوی د ده خلاف ګویو نه کړي دا فرشتې را دې سړي خلاف
گویو نکی نو د کتابونو نه ولا کفر او ګناهونه هغه د خدای کنزل روان کی او د فرشتو نه مولي. دا د الله نظام، دا د جبې برکت شو. د جبې یو جبه د پټې ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمائی من یضمنو ما بین لحیه و ما بین فخذیه یضمنو لی، څوک به ماله دا ذمہ داری راکړي چې د دې دوو غوښو حفاظت به وکړي. یو غوښه د دواړو جامو په دا منځ کې ده او دویمه غوښه د دواړو ورونو په دا منځ کې ده. چې څوک ماله دا ذمہ داری ورکوي نو زه به اضمن له الجنه، دله به زه د جنت ذمہواري ورکم. جبه د کمال شیم دی، قسم په خدای سړی په کمال تم رسیږي، خو جبه د تاوان شیم دی سړی په تباه کیږي. د دې جبه د لاسه د قبر عذاب دی. ګوره نبی علیہ السلام په معراج کې یو قوم لیدلی چې بل یو فرشته لیدا چې یو سړي ته به د خوله کې یو کونډه یو سیخ واچو او دا به ولا داسې راښکله چې دا سپیمې او دا شونډې دا به د سټ ته راورسېدې، یو چیر به پکې ولا واچو، بیا به ولا د بل طرف ته هغه چاړه کېښوده او یو چیر به پکې واچو او دا شونډه او دا سترګه او دا سټ به د نیم سټ ته راورسېدل او دا چل به کو، یو طرف به جوړېده او بل به ولا بیا شلو. نو تپوس وکړه نبی علیہ السلام د فرشتو نه، وی دا سړی څوک دی په لوی عذاب کې گیر دی؟ وی دا ستا د امت دروغجن چې په دې ژبه دروغ وایي. تر قیامته پورې دا د قبر عذاب دی، دی د قبر عذاب شو. نو رونو ژبه ښه شیم دی، خطرناک شیم دی. ګورئ ژبې چې کم خلک رسول دې رسېدلی دي او چې کم خلک یې غورځولی دي نو غورځېدلي هم دي. او تاسو ته خو پته ده که چې شیطان ابلیس امام غزالی رحمت الله علیه په دې منهاج العابدین کې لیکلی دي د 80,000 کاله د خدای عبادت کړی دی. 80,000 کاله د الله عبادت، او دومره عبادت یې وکړ چې بیا به دې په اسمانونو کې فرشتو سره اوسېده، خو چې الله ورته وی آدم علیه السلام طرف ته سجده وکړه، سجده خو یې ونه کړه، لیکن چې الله ته ته په هغه سجده یې راونه شړه چې دې ونه کړه، په هغه سجده یې راونه شړه چې او سجده دې ونه کړه او شبه ده ذلیل مې کړې، نت موقع ورکړه تپوس ته کوي چې سجده دې ولې ونه کړه، چې ما درته حکم وکړو نو تا سجده ولې ونه کړه؟ نو دی ورته څه وایي؟ باز د دې ژبې په دا ټکي څه وایي؟ وی خلقتنی من نار وخلقته من طین، زه دې اور نه پیدا کړم او دې د خټې نه، نو زه دته سجدې نشم کولی. وی ښه وکېږه اوس هغه ټوټیني ټکي باندې د دغه شیطان د 80,000 کالو عبادت څه شو؟ دا لال ختم شو، دا جبه شو. زه به در یو خشته مزیدار مثال درکم. یو سړی دی او یو پردی ښځه ده، دې پردی ښځې ته نږدې کېدی نشي، دې پردی ښځې له ګوتې نشي وروړی، که ګوتې وله یوړې د هغه جینۍ پلار او وروڼه به راپاسې، ښه تا زمونږ لور خور له لاس راوړه، تا زمونږ لور خور له ګوتې راوړې. ګوتې څه کې؟ په بد نظرم ورته نشي کتی، په ښه نظرم نشي کتی. وی ته په لار کې ناست وې او زما لور ته دې کتلی دي، زما خور ته دې کتلی دي، قسم دې لاس وړل خو څه کې، خبرې څه کې چې کتیم ورته نشي. هلکه کیدی شي داسې نه، لیکن دغه پردی جینۍ او پردی هلکه چې کله نکاح ته دواړه کینی او یې وکیلان کینی او ملا صاحب ورته وایي تا قبوله کړې وه او قبوله کړې دی دا، او ابل ته وی تا ورکړې وه ورکړې دی دا، او دا دوه ټکي د ژبې نه وباسي، بلې څه نه دي کړی. مهر بله روستو چېته ورکوي، مونځ پکې نشته چې مونځ وکړو دا به دې ښځه شي، زکات پکې نه چې زکات ورکوو ښځه به دې شي، دا پکې نشته چې دومره روجې ونیسه نو دا به دې اله ښځه کېږي. نه پوټې نه ټکې، قبوله کړې دی وه قبوله کړې دی دا، ورکړې دی وه ورکړې دی دا،
او هغه وی او په دې یو ټکي هغه جینۍ چې دی ورته نه ګوتې وروړې شوې نه ورته کتل کولی شو نه ورسره خبرې کولی شوې هغه پې څومره نږدې خپله شوه رښتیا ووایه نږدې خپله شوه که نه شوه نو بشیر جان ما ته وی ماله دا چلو که که نه نو ما ورته وی نیم کار مې دله کړی دی او باقي نیم تو که نیم کار دا دی چې تا خو قبوله کړی و قبوله کړی د دا ویلی دی خو هغه ورکړی والا هغه نیم شی پاتې دی هغه ته را پیدا که نیم کار خو شوی دی ده خو یې قبوله کړی و قبوله کړی دا او باقي نیم کار پاتې دی چې ورکړی و ورکړی دی نو زه نور څو کم نیم مې کړی نیم د دې وکړي که نه دا پوټینې غوندې ټکې دی په دې دوه پردي خپل شي په دې دوه خاندانونه خپل شي په دې هغه دوه پردي چې یو بل ته کتې نه شي هغه دومره نږدې شي چې پلار او مور او ورور او بچی او خور او ورور یو بل ته دومره نږدې نه لیکن بل طرف ته مو ګوره دغه جینۍ چې دا د یو سړي ښځه وه او ورسره 80 کالم یو ځای تېر کړل او ډوډۍ م ولې راوړه او اوبې م ولې راوړلې او کور یې م ولې جوړ کړی او بچی م ته پیدا شو حج هم یو ځای حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ یو ځل جبه کلکه ونیوه داسې بار یې راوویسته او داسې ویې شړنګوله وی جبه ځان له خوږې صحابه ورته وی دې غر کړو غر کړو دې پوټینۍ جبې غر کړو نو هغه 80 کاله بوډا خاوند او بوډۍ ښځه چې وی ما دله طلاق درکړه په 3 طلاقو ځکه نو څه دا ښځه پردی شوه که نه شوه هر څه لاړل تباه شو نه ورسره اوس عمرې لتلی شي نه حج لتلی شي نه ورته خبرې کولی شي نه ورته نظر کولی شي نه په یو کور کې او کوټه کې اوسېدی شي لړه قصه ختمه شوه دا د دې ژبې کمالات دي دغه پوټینۍ ژبه ده دا به د خدای ته نږدې کوي هم د خدای د بنه لرې کوي هم نن سبا د دې ژبې د لاسه خلک تباه او برباد دي دې رښتیا درته وویل او د دواړو جهانو مبارک سردار محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم څوارلس سوه کاله مخکې فرمایلی دي څنګه اوس به درله زه مثال درکړم تاسو به پې پوه شوې هغه څه وایي حضور پاک هغه وایي ویلون لمن یحدث هغه سړی چې هغه خبرې کوي فیکذب او دې دروغ وایي څه دپاره لیضحک منه الناس چې خلق اخاندي ویل له د جهنم هغه کنده چې روزانه جهنم او یو زره کاله او یا زره کرته امان غواړي دا سړی به په هغه کنده کې پروتي نن سبا خلق دروغ دې دپاره وایي که نه وایي چې خلق اخاندي مجلس جوړ کړي باقاعده پخوا به دا مولا دو پیازا او بیربل دا به ناستو په مجلس کې او داسې خبرې به کولې چې خلک به خندول د ځانه به خبرې جوړې کړلې مفتو کې به خبرې جوړې کړې او څه لپاره د بادشاه د خندا دپاره یو مثال به درله درکړمه صرف ستاسو دا نقل کفر نه باشد یو سړی راغی د بادشاه په دربار کې کېناسته وی د پیغمبر یم دا ټوکه ټقاله ده زه پیغمبر یم بادشاه ورته وایي چې ستا معجزه وښایه ځکه پیغمبر له خو معجزه په کار ده سړی ورته وایي ته چې څه غواړې ما ته وایه وایي ښه نو داسې وکړه چې شا به په دې میدان کې یو خټکې راله پیدا کړه دلته یو خټکې ما ته حاضر کړه نو بس زه به دا ستا معجزه شوه پیغمبري به دې ومنم سړی ورته وایي ما له 3 ورځې مهلت راکړه 3 ورځې مهلت را خټکې بدل راوړم بادشاه وي بیخ دې وده 3 ورځې نه چې ګینټه مې درکړه نو اوس به بازار کې والې دلته به یې راوړم مهلت نه درکوم دا ځای به ما ته خټکې اوس حاضرې او ته څه وایي وایي ما د پیغمبرۍ دعوه کړې ده خدایۍ مې نه ده کړې خدای پاک یې 6 میاشتې کې پیدا کوي او ته ما له 3 ورځې مهلت نه راکړې ګوره اوس ته خو دا اوس ټوکه ټقاله شوه داسې قسمه ټوکه ټقاله یا بعضې خلک یې فرشتو پورې ټوکې کوي مانا با قبر کے اللہ تا پرشتہ تپوس کئی کہ دین دے سدے ایمان دے سدے او پیغمبر دے سوک دے زبویم دا خبر پر دا غزار چلاوا
الله اکبر. دا قبر پورې او فرشتو پورې ټوقې کول دي، دا د کفر خبرې دي. نو بعضې وخت کې بعضې خلک لګي یو بل سره وي دا مونږ خوشطبي کوو. خوشطبي هغه وکړه چې مسلمان ته ضرر نی. خوشطبي هغه وکړه چې د خدای دین پورې مسخره او ټوقې نی. خوشطبي هغه وکړه چې هغې کې پیغمبر ته او قرآن ته هتک او بیزتی نی. نو بیا بېشکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا خوشطبیتي کړې ده. یو ښځه وله راله نبی علیه السلام له وی ما ته دا وکړه چې ما خدای جنت ته بوځي. وی بوډاګانې خو به جنت ته نه ځي. ښځه بوډۍ وه، ښځه په ژړا شوه چې خدای هسې لګیم تندې مې وسول او منځونه کوم روجې نه کوم جنت ته به نه ځم. نبی علیه السلام ورته وی چاته وی واس کې ورته وی دا چې بوډۍ وي نو جنت ته به نه ځي، بوډۍ به نه ځي، تا به خدای پیغله کی ځوانه به دې کی نو جنت ته به داخله شي. دا اوس خوشطبیتي شوه. یو بل سړی راغی وی د الله رسوله ما له یو اوښ راکه سفر لپې ځمه. وی ورشئ دله د اوښ یو بچی ورکې، د اوښې بچی وله ورکې. هغه وی صاحب د اوښې په بچي څه کوم؟ په هغې زه سفر کولی شم؟ زه خو اوښ غواړم. ولې وی اوښ د اوښې بچی نیسه، اوښ در کوم د اوښې بچی در کوم. دې ته اوس خوشطبیتي وی. او صحابه ورته څه وی؟ الله رسوله انکه تداعبنا اے تو مازح ہونا تو خو مونږ سره خوشطبیتي کې او د خدای پیغمبرې وی او خوشطبیتي کوم خو انی لا اقول الا حقا. زه په دې ژبه ګورې هغه خبرې نه کوم چې خدای ته رسول ته قرآن ته مسلمان ته ضرري. زه پرې رښتیا خبرې کوم. نو که رښتیا خبرې لکه مونږ کله بشیر جان سره خوشطبیتي وکړو نو دا خیر دی، دا څه خبره نه ده. زمونږ د ده بېعزتي مقصود نه یې دی. کله کله اوده شي خرلار شروع کړي نو د خرلار خو ځان له مسله ده که نه. دې خو دومره خرړېږي زه یم خره چې ښځه دې نشته. یعنې هغې به مونږ ته لوړه اوس خیرې کولې چې دا پسې بلا دې وړېدلي. دا خو په کوټه کې دننه راته ټیکټر غریږي. نو دا خرلار ځان له مسله. نو دې خرلار شروع کړي دلته نو زه له ټک اواز ورکړم چې دا خرلار یې غلی شي. نو دا خوشطبیتي دا په شریعت کې جایز ده، خو چې حق خبره کې او د چا سپک او د چا ضرر پکې نه پته راته ولګېده چې نه په شریعت دې خبر خفه کېږي او بیا یې کې بیا هم ګورې جرم شو، بیا هم ګناه شوه. نو د مارونو دا خلې نه به قرآن شریف کې الله فرمایي ما یلفظ من قول الا لديه رقیب عتید. ما یلفظ من قول الا لديه رقیب عتید. وی خلینا چې کومه خبره بار اولی او راو باسه نو ګورې زما تیار تابعداره فرشته ناسته ده درته لیکي، تیار تابعداره فرشته ناسته ده درته لیکي. او عربو یو مقوله ده وی اللسان جرم صغیر، اللسان له جرم صغیر وله جرم کبیر. دا طالبان په یو بل خطا کوي. اللسان جرمه صغیر و جرمه کبیر. جرم په عربی کې د غوښې ټوټې تم وی او جرم په عربی کې ګناه تم وی. نو اللسان جرمه صغیر ټوټه خو وړه ده، د غوښې ټوټه خو صغیره ده، خو جرمه کبیر ګناه ګوره ډېره زیاته ده، ډېر خطرناکه ګناه ده پکې او ډېر لویه خطرناکه سزا ده پکې. په هندوستان کې یو ځله د یو هندو او د یو مسلمان په ځمکه جګړه شوه. هندو وی دا ځمکه زما ده او مسلمان وی زما ده. هلته خو هندوان او مسلمانان شریک یو بل سره اوسېږي. اوس دی هندو دا چلو که دی مسلمان دا چلو که چې راشه زه خو یوازې ځان له ملګري پیدا کوم. نو مسلمان په جومات کې اعلان وکوي دا ځمکه زما ده او د هندو سره مې جګړه ده، خو که دا تی ما وګټله نو زه په جومات جوړوم. دې کې دا مقصد و چې ځان سره نور مسلمانان ملګري کړل. خبره د جومات شو، ټول مسلمانان وی بالکل جومات جوړی موږ دې ملګري وو. هندو چې پوه شو هغه خپل مندر کې اعلان وکړ وی دا ځمکه که ما د مسلمان نه وګټله زه به پې مندر جوړوم. هندوانو وی به ټیک ده چې مندر جوړی موږ دې ملګري وو. دواړو یو بل سره چل کو، یو طرف ته مسلمان سره د دنیا مسلمانان ودرېدل، بل خو هندو سره د دنیا هندوان ودرېدل. جج له فیصله لره جج هندو
چې هغه لاړه د عدالت کټیره د مسلمانانو نم ډکه ده او د هندوانو نم ډکه ده. مسلمان او هندو دواړه ولاړ دي. جج چې تپوس وکړ ځمکه ستا ده؟ هغه وی زما ده صاحب، خو زه پې جومات جوړم. هندو وی دا زما ده او زه پې مندر جوړم. قریبه وه چې د هندوانو او د مسلمانانو تصادم و جګړه شوې وه. جج وی یاره داسې کوو چې ته په چا فیصله کوو، چې ته یو مشر سپینګیرې سړی وي او هغه ته دا معامله معلوم وي، په هغې فیصله کوو. تاسو راته ووایئ په چا فیصله خوښه ده؟ هغه هندو به په جذباتو کې وایي وی صاحب د دې مسلمانانو یو مشر دی مفتی الهي بخش، که د ده خوښې هم په هغه کوو. هندو وی هم په هغه کوو. مسلمان چې د مفتی صاحب نوم واورېده بس هغه خو فورا سینه وی بس صحیح ده ټیک ده. هغه مطلب خو دا و چې دا خو زه به خامخا اوس ګټم، ځکه مفتي صاحب به یې دله سینګ ورکړي، که دله یې ورکړي خو دی پې مندر جوړوي، ماله به اوس خامخا راکړي زه به پې جومات جوړوم. او د هندو د خولې نه ووتله چې په دغه مسلمان باندې مفتی الهي بخش باندې فیصله کوو. بس جج ولیکل چې پلانکې ورځ باندې مې تاریخ درکړه او هغې تاریخ له پولیس ته وي مفتي صاحب راولې چې هغه بس دواړه ولیکل چې مفتي صاحب څه فیصله وکړه موږ ته منظور ده. مسلمان چې بار ووت مسلمانانو وته، هندو چې بار ووت هندوانو وته څه چل دی وکړه؟ وی هغه مولیانو کې هغه سپینګیري مولا مفتي الهي بخش نه دی، ډېر نیک سړی دی او رښتونی سړی دی، او ما خو په هغه باندې هغه ته فیصله وسپارل. هندوانو وی تا خدای بې خو باسه دا دې څه وکړل؟ هغه به څه وایي چې دا د هندو ده، که ستا ویندلی نه درکوي. ولې که تا لی درکړي خو ته پې مندر جوړی، بوتان پکې ودرې او خپل عبادت پکې کې. زد تباشې مونږ د ځان سره ودرولو، چغې م دله ووالې، زندهباد او مردباد م دله ووال، وکیلان هم درته ونیول او کار دې د خپله لاسه غرق که. ته مسلمان له فیصله ورکې، نو مسلمان به ده ووایي چې دا د دې هندو د مندر پې جوړ کړې. دا دې څه وکړه؟ بس هندو وی وقع یاره ما ته خو سړی رښتونی ښکارېده، نو اوس خو مې خولې نه خبر ته ودرې دستخط مې کړې، هلته مسلمانان لاسونه ټپوي چې شکر دې کار وشو، مسله حل شوه. ځکه چې مفتي صاحب خدا فیصله نشي کولی چې د هندو شوه، که د هندو ویم نشي ورکولی. ولې ځکه هندوان پې خپله عبادت خانه جوړوي، د بوتانو عبادت خانه پې جوړوي. صاحبه چې کله بل تاریخ شو بیا هندوان رالل، عدالت د هندوانو نه ډک دی، دې خوا مسلمانانو نه عدالت ډک دی. دا هندو مسلمان دننه شو جج ته او دا مفتي صاحب سپینګیرې ور دننه کړ. جج دواړو ته وی چې مفتي صاحب دوی په تا فیصله کړې ده، رښتیا ووایه دا ځمکه د چا ده؟ مفتي صاحب وی رښتیا ویم وی او وی دا د دې هندو ده، ما ته پته ده د هندو ده، دا زمونږ دا مسلمان ګپ لګوي، دا د ده ده. وی مفتی صاحب که دلی ورکې خو دې پې مندر جوړی، بوتخانه پې جوړی، وی د ده ځمکه ده، د ده خوښه ده چې پېسه جوړی به، دا چا ځمکه ده نو چې څوک پېسه جوړی به، نو د ده خو دروغ نه ویم رښتیا ویم، د ده ځمکه ده چې دې پې مندر جوړی، نو د ده خوښه ده، زه خو یې پې نه جوړوم، زه خو وله خپله ځمکه نه ورکوم چې مندر پې جوړ کا، زه خو وله د دې مسلمان ځمکه نه ورکوم چې مندر پې جوړ کا. دا خو د خپله ځمکه او تا وی رښتیا ووایه ما رښتیا ووایې، مندر پې جوړوي د ده ځمکه نه جوړ دی کې پې. صاحبه څه چلو شو؟ اوهو جج فیصله ولیکله د هندوستان په تعزیرات هند کې اوس هم دا فیصله موجوده پرته ده. هغه داسې تعزیرات نه دي لکه زمونږ د دې په شان دی، زمونږ دا خو سار یو قانون او مازدیګر بل قانون. هغې کې اوس هم دا فیصله لیکلې د جج ولیکل وی مسلمان هار گیا لیکن اسلام جیت گیا. مسلمان خو بیلا خو اسلام وګټله، مسلمان بیلا ځمکه هندو له لاړه خو اسلام وګټله. اسلام دروغ ونه وی، اسلام دوکه ونه کړه، اسلام د خپل پاره ونه کړله. هندو چې دا خبره واورېده نو هغه فورا جج ته وی جج صاحب دا ځمکه وځمه. مفتی صاحب سمه فیصله وکړه، دې ته اسلام وی، دې ته اسلام وی، مسلمانی دا ده. لہذا جج صاحب زه د نن نه پس اسلام قبلم زه مسلمانېږم او دا ځمکه زما ده، دا ما جومات ته وقف کړه، په دې جومات جوړ شي. او د عدالت په ټکه ټهره کې چې څومره هندوان ولاړو، ټول هندوان په یو ژبه خدای پاک مسلمانان کړل، د دې ژبې د لاسه
دغه مفتی الهی بخش په دې جبه فیصله وکړه صحیح او حق یې پې وویل نو څونه فایده حاصله شوه او که ده په دې جبه دروغ ویلو چې دا د دې مسلمان ده نو بېشکه ځمکه خو به مسلمان له راغلې وه جومات به پې جوړو خو هندوان به مسلمانان شوي نو ابا کافر پاتې وو خو چې په جبه حق خبره ادا شوه نو ټول هندوان خدای پاک مسلمانان کړي نو جبه که په ښه کې لګې په ښه کې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اوہو مبارک قربان شمتے وی ہر سار چی سڑی را ویخ سی و را پاسی دا اندامون دی جبل قسمون ورگئی دا طول اندامون جبل قسمون ورگئی چی اے جبے ستار دا خدای پا ذات قسمی چی گوری زمون دا پارا دا خدای نو یرے گا زمون دا پارا دا خدای نو یرے گا که ته په نیغ روانې نو مونږ هم در پسې نیغ در روان یو او که ته کږه شوې ګورې مونږ هم در سره کږېږو ولې چې جبه کنځل وکړي نو لاس تماچه راوالي که نه خپې په ګناه کې په منډه شي او که نه شي نو که ته کږه شوې نو مونږ تا سره ګورې تړلي یو مونږ هم کږېږو او که ته نیغه شوې نو مونږ تا سره تړلي یو مونږ هم ګورې نیغېږو نو د خدای دپاره زمونږ په حق کې ځان د خدای نه ویروه ګناه مه کوه نو دقه یو جبه ده د مارونو د دې پوټینې جبې به خیال ساتي اوس الله قرآن شریف کې فرمایي رب العالمین والله اخرجکم من بطون امهاتکم لا تعلمون شیئا وی ما تاسو د میندو د ګېډو نه راویستلې او د هېڅ نه خبر نه وی هېڅ نه وی خبر نو جعل لکم السمع والابصار والافئده ما دله سترګې درکړې ګوره جبې پسې دویم نمبر اندام څه شی شو څه شی شو سترګه او جبې پسې دریم نمبر اندام څه شی دو نږدې دلته وته غوږونه هغه جبه وه هغې بیان خو مې درته وکړو ما یلفظ من قول الا لدیه رقیب عتید چې ته د جبې نه څو باسې درته ګورې لیکلي کېږي لم تقولون ما لا تفعلون کبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا چې په خوله کې یو کار نه کوې په جبه ولې وې چې اوی بیا هغه کار کوه نو دا خو د جبې مسله شوه ورپسې دویم نمبر اندام څه شی دی د غوږ دی او ورپسې بل اندام څه شی دی سترګه ده نو دا او ورپسې بل د ټولو بنیادي شی زړه دی دا زړه دی د دې زړه مثال دی یو خزانې دی یو کټوی دی د کټوی درکړم یو کټوی دی کټوی کې دننه شیخ هم پروتي پیم پکې پراتی او په کټوی کې دننه مردارم پرتی پیشو دی په خکلم په کټوی کې پرته ده او که چرګوټی دی پوښکم په کټوی کې پروت دی په دې کټوی کې دننه پیم پراتی دي او په کټوی کې سخین ګلیم پروت دی نو دننه په سر پروت دی څه نقصان نشته خو په قاشوغه چې ته راوباسې او خولې ته دی که نو بیا که ښي نو فایده به درکړي او که بدي نو تاوان به درکړي داسې ده که نه ده نو د دې ژبې او د دې غوږونو او د سترګو مثال د قاشوغې دی د دې اړه نه پې ګړۍ نه پې ښه شی راوویسته ښه شی دې پې راوویسته نو فایده شوه او که د زړه د کټوی نه په دې قاشوغه خاص شی راوویسته نو تاوان دی نو دا اندامونه الله مونږ له څه را کړي دي چې مونږ پې د رب العالمین د نعمتونو شکریه ادا کړو لیکن مونږ په دې نعمتونو د رب العالمین د نعمتونو شکریه ادا نه کړه خصوصا په ژبه مونږ ټول عمر مسلمانانو پورې ټوکې وکړې یا ایها الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم یو قوم پورې خندا مه کوه مړه دا څه خلق دی دا د پلانکي دی د پلانکي بچې د پلانکي بچې عسان یکونو تا نه به هغه بهتري ګورې د خدای په نس نو بل مسلمان پورې ټوکې کول د بل مسلمان غیبت کول بل مسلمان پسې کنځل کول مسلمان ته په دې ژبه سپک کتل دا ډېر لوی جرم دی ډېر لوی جرم په دې ژبه څه ووایه الله پې رضا کا یو بل مثال د ژبې در کوم چې تاسو پې نورم پوه شئ قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي الله وایي وما كان الله ليعذب وأنت فيهم وما كان الله ليعذب وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو ځل منځ کاو او صلاة الکسوف یې کاو، تندر نیولې و د انوار، نو منځ یې کاو او په دې مانځه کې راروسته شو، چې راروسته شو وی اوف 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 په مانځه کې دننه اوف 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 داسې کړې او ډېر په تیزه په بد حال کې راروسته شو وی اوف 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 وانا معهم وانا معهم وانا معهم. الله تا خو ما ته وي چې زه چې ته ورسره عذاب به نه راولم، زه ورسره یم او بیا م عذاب راولې، زه ورسره یم او بیا عذاب راولې، زه ورسره یم او بیا عذاب راولې. نو چې مونځ اخلاص که صحابو ته تپوس وکړو د الله رسوله څه چلو، وی چې په مانځو درېدم نو دې دیوال کې مې د جهنم اور ولیده، الله را تعالی جهنم اور راښکاره کړ، ما وی بس دا اور جوړ په مونږ راغی، نو ما باندې هیبت راغی او رسته شم، نو ما چې الله تا خو قرآن کې ویلي چې ته پکې نو عذاب به نه راولم، نو زه خو پکې منو ولې عذاب راځي، یو جلک ما ته خدای وخوام. نو چې کم ځای کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دنیا کې موجود نو عذاب به نه راته. دویم څه دی؟ وما کان الله معذبهم وهم یستغفرون، وی چې دا خلق استغفار وی نو بیا به په عذاب نه راځي. ګوره په ژبه لګیا اوسه استغفر الله استغفر الله استغفر الله، نو عذاب که دی ګناه کړی دا او د خدای عذاب دی په دې سر د پاسه را روان دی، دا عذاب به خدای رستو کی. کمال په دا ژبه کې دی، کمال او نقصان په دا ژبه کې دی. څومره خلک چې تباه شو، دشمنۍ ورته جوړې شي د دې ژبې د لاس. هلته چا پسې کنځل وکړي، ښځې ته مور ته کنځل وکړي او ورپسې رامنډه کړي، اخر زما ښځه لور ولې کنځئ، کوتک ټوپک راوالي او جګړه وشي، لانجه جوړه شي، مړی پکې وشي، دشمني پکې جوړه شي. ښځې به دننه ښځو سره په ګاونډ کې جګړه وکړي د دغې ژبې د لاسه، یو بل ته کنځل به وکړي، هلکان بار دواړه یو بل سره کنځل وکړي په دې ژبه یو بل سره وکړي، نو تبعی دا ژبه ده او نقصان دا ژبه ده او فایده هم دقه ژبه ده او ګټه هم دقه ژبه ده. نو اوس دا ژبه که په ښه کې استعمال او که په بد یې استعمال، نو مسلمانانو دا ژبه به مونږ په څه کې استعمالو؟ په ښه کې استعمالو. ښه په دې ژبه به څه کوو؟ د الله ذکر به کوو. چا بسې څه به کوو؟ ذکر به کوو. په دې ژبه ذکر څه شی دی؟ لا اله الا الله دی، سبحان الله دی، الحمدلله دی، استغفار دی، دا لومبۍ دویمه شپږ کلمې دي، د قرآن شریف تلاوت دی، دا په دې ژبه به کوو. کوو به انشاءالله که نه؟ او په دې ژبه به مونږ مسلمانانو ته نیغه لار به ښایو، په دې ژبه به مونږ مسلمانانو سره خوږې خبرې کوو، په دې ژبه به مونږ مسلمانانو سره د مینې خبره کوو، په دې ژبه به خاوندان د ښځو سره او ښځې د خاوندانو سره او پلاران میندې د بچو سره او بچي د مور او پلار سره او ګاونډي د ګاونډي سره انشاءالله خوږې خبرې به کوو. کوو به که نه؟ انشاءالله په دې ژبه به څه نه کوو؟ دروغ به پې نه وایو، غیبت به پې نه کوو، مسلمان ته کنځل به پې نه کوو، د چا سپکه به پې نه وایو، چا پسې بد به نه وایو، کور کې دننه او پې جګړې نه کوو، د یو بل ټوقې مسخرې به پې نه کوو، یو بل پسې خنداګانې به نه کوو. انشاءالله کوو به که نه؟ او نو دا به زمونږ د کامیابۍ شي پوټینۍ ژبه. نو چې د ما دا دو درو ټکو باندې ستا عمل راغی، نو نبي علیه السلام فرمایي زه به چې تا دا ضمانت راکړه زه به د جنت ضمانت دله درکوم. نو رب العالمین دی زمونږ دا ژبه او زمونږ اندامونه په نیکۍ کې چالو کړي او الله یې دا د ګناهونو نه په حفاظت او په امان کې وساتي. چونکې وړی شو نو زمونږ عام قانون دی چې په وړي کې مونږ لږ غوندې وختي کوو. انشاءالله آینده دپاره به مونږ پاوبان دی په یو بجه د جمعې مونځ کوو انشاءالله. ها پاوبان دی په یو بجه، نو لږ کوشش کوئ چې په وخت باندې راځئ. رب العالمین مونږ د ژبې د سترګو او د غوږونو د ګناهونو نه وساتئ. الله زمونږ په دې ژبه په غوږونو په سترګو خدایا د نیکو توفیق پر راله راکې. رب ذوالجلاله که څوک مریضان دي ته وله شفا ورکې. الله که څوک قرضداران قرضونه اخلاص کې. الله بعضې دوستان په جیلونو کې پراته دي، پروردګاره تیرا خلاص کې. بعضې دوستان وفات شوي دي، الله تعالی ته هغه د آخرت خوشحالۍ نصیب کې. او رب العالمین چا بچی وارثان پاتې دي صبر او اجرونه نصیب کې. یو بل ملګری د پېښور کې زمونږ د جمعې خاص ملګري لورې ناجوړه ده په هسپتال کې ده، دعا وکړئ چې الله تعالی وله شفا ورکړي. جلیانه څه دی وی
او زمونږ یو ناتخوانان دي زمونږ عمر حیات دي د خیش کو د هغې والده صاحب وفات شوی د الله تعالی دې مغفرت نصیب کړي چې د چام مردگان وفات دي خدای دې ټولو بخي الله ته زمونږ نه راضي شي خدای که په دې ژبو په اندامونو مونږ څومره ګناهونه کړي الله ته راته معاف کړي الله ته راته معاف کړي الله ته راته معاف کړي او په دې اندامونو الله مونږ له د نیکو توفیق راکړي او د باقي ګناهونو نه په حفاظت کې وساتي آخر وخت کې په خولې دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله. ګرانو محترمو اوریدونکو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب په دې 623 نمبر کیسټ کې تاسو بیان واورېده د ژبې کمالات او نقصانات. دا به تاسو ته پېښور ښار کې بیرون کچرې ګیټ اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کیسټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي. د دې نه علاوه د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب د هر جمعې تقریر به هم تاسو ته د دې دکان نه ترلاسه کېدی شي. ټلیفون نمبر دی 255-29-12. او په مرسلانو کې سردارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا په مرسلانو کې سردارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا او کلا بدر شما حبیبا د پاک الله په در قریبا یم د مدو په التزار ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا په مرسلانو کې سردارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا په مرسلانو کې سردارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا نمی سر زر نمی وزر شتا ند درتلو می بہلو پرشتا نظر کرم او کا دلدارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا په مرسلانو کې سردارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا په مرسلانو کې سردارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا کلی روزه کلی حرم دے پکی آرام نبی کرم دے د جنتونو مزهدارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا په مرسلانو کې سردارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا د حرم لوړې منارې دي د عرش نه لوړې مرتبې دي ډېر بې حده حسن دارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا په مرسلانو کې سردارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا په مرسلانو کې سردارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزارا
یو شیخ ادریس بل بشیر جان ستا د لیدو لري ارمان یو شیخ ادریس بل بشیر جان ستا د لیدو لري ارمان ورکه دیدل خیر الابرار ډېر پر ارمان لرما ستا د مزار ډېر پر ارمان لرما ستا د مزار په مرسلانو کې سردار په مرسلانو کې سردار ډېر پر ارمان لرما ستا د مزار ډېر پر ارمان لرما ستا د مزار او اسد الله شکر گزارم چې امتی د ګلزارم کړي شفاعت به مروي دارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزار ډېر پر ارمان لرما ستا د مزار په مرسلانو کې سردار ډېر پر ارمان لرما ستا د مزار ډېر پر ارمان لرما ستا د مزار یو شیخ ادریس بل بشیر جان ستا د لیدو لري ارمان یو شیخ ادریس بل بشیر جان ستا د لیدو لري ارمان ورکه دیدل خیر الابرار ډېر پر ارمان لرما ستا د مزار ډېر پر ارمان لرما ستا د مزار په مرسلانو کې سردار ډېر پر ارمان لرما ستا د مزار ډېر پر ارمان لرما ستا د مزار کلا بدر شما حبیبا د پاک الله په در قریبا یم د مودو په انتظار ډېر پر ارمان لرما ستا د مزار ډېر پر ارمان لرما ستا د مزار په مرسلانو کې سردار ډېر پر ارمان لرما ستا د مزار ډېر پر ارمان لرما ستا الجنة ستوديو